بیا هم ښه راغلاست. د ترانسپورت او هوایي چلند وزیر وایي د وړتیاو او ښاري بسونو د پرزو د نشتون له کبله په تیرو دیارلسو کلونو کې له ښاري بسونو ښه استفاده نه ده شوې. بلخوا کابل ښاروال او د سوداګرۍ او صنایعو خونې مرستیال د ښاري ترانسپورت نشتون د ښاریانو ستره ستونزه ګڼي. شرکت خصوصی آل یوسف لایف استار 80 اراده بس شری را برای استفاده شهریان کابل وارد کرده است و استفاده از آن رسما آغاز شد. وزیر ترانسپورت و هوانوردی ملکی میگوید در جریان سالهای گذشته از جایدادهای میلی بس استفاده درست صورت نگرفته است و این مسئله باعث شده است تا ترانسپورت شهری با مشکل مواجه شود. و یگانه مشکلی دیگه ای که در تصدی میلی بس بود از وقتی که از روزی که ما این مسئولیت گرفتیم است که اکثر جایدادهای زیر کسای به اصطلاح قبضه کرده بود برای سالهای طولانی که از این نمیشد استفاده. شهردار کابل میگوید بزرگترین چالش شهرنشینی در کشور نبود ترانسپورت شهری است. ارائه خدمات شهری که یک بخش بسیار مهمش مسئله ترانسپورت شهری هست، یکی از معضلات بسیار مهم شهری تا به حال باقی است و ضرورت از این داشت که سکتور خصوصی تشویق شود تا در این راستا سرمایه گذاری بکنند. دا اوس چې موږ کوم مشکل لرو، علت اساسی دا دی چې موږ لوی ترانسپورت نه لرو، په ښار کې لوی بسونه لرو. رئیس شرکت آل یوسف لایف استار تاکید میکند که باشندگان کابل با بهای کم میتوانند از این بس ها استفاده کنند. افغانستان ورځ په ورځ پرمختګ په حال کې دی، تر څو یو ښه شهري ترانسپورت اړتیا شته چې د یوې خوا د ښاریان مشکلات رفسي او د بلې خوا د ښار په ښایست کې مهم رول ولوبوي. در حال حاضر در شهر کابل بیش از 7000 واسطه خرد و بزرگ به عنوان وسایط مسافربری استفاده می شوند. د افغانستان د صادراتو د پراختیا ادارې مسؤلین وایي د هیواد د تازه میوو د تولیداتو لپاره یې د ښه بازار موندنې په موخه د هند د صادراتو او وارداتو له ادارو سره هوکړلیک لاسلیک کړ. د لاسلیک شوي هوکړلیکونو له مخې افغان سوداګرو ته د اسانتیاو په موخه په ډیلي کې د افغان سوداګرۍ د همغږۍ لپاره یوه اداره پرانستل شوې ده. نور حالی دا اسلام حجاب په دې رپورټ کې. د افغانستان د صادراتو د پراختیا اداري رئیس نجله حبیبیار وایي چې د افغانستان د تازه میوو د بازار موندنې په موخه هند ته سفر درلود تر څو میوو ته بازار برابر کړي. اغلې حبیبیار په وینا د هند وارداتو د ادارې تر څنګ یې له یو شمیر نورو سوداګریزو ادارو سره هوکړه لیکونه لاسلیک کړي چې له مخې به یې د افغانستان تازه میوه په مستقیم ډول د هند بازار ته رسول کیږي. په دې کار سره به هم افغان باغ لرونکي او هم صادرونکي زیاته گټه ترلاسه کړي. هدف همی برنامه ما هم که به هندوستان رفتیم، یعنی قبل از فصل بازاریابی تولیدات زراعتی ما به خصوص میوه تازه ما بود که خوشبختانه امسال امیدواری بیشتر است، تولیدات هم بیشتر انشالله خواهد بود، تقاضا برش بسیار زیاد خوب ایجاد شده فعلا در مارکت های بیرونی. د اغلی حبیبیار په وینا د افغان صادرونکو د لا اسانتیاو په موخه په هند کې د افغان سوداګرو د همغږۍ په نوم یو مرکز اهم پرانستل شو چې افغان سوداګر به خپل ټول ستونزې له دغه لارې حل کړي. امیم مرکز میتونه حمایت بکنه تجارت افغانی را که دسترسی پیدا بکنه با تجارت هندی و با مارکت های هندوستان. د افغانستان د صادراتو د پراختیا د ادارې د مسؤلینو په وینا د تیر کال په پرتله به په روان کال کې د تازه میوو حاصلات زیات وي، نو ځکه دغه ادارې هم ورته د مارکیټ د پیدا کولو په موخه خپل پروګرامونه پیل کړي دي. درنو دونکو زما همکارا فوزیه وحدت هم داشته با په استودیو کې د چې سپورتي خبرونه در وړاندې کوي. فوجزیان تاسو ښه راغلاست. همانا له تاسو نه قدر منو لیدونکو تاسو هم خپل سلامونه وړاندې کوم. سپورتي خبرونه هم لرو خو تر لکزن وروسته وړاندې کیږي. بیا هم خراغ لاس او دا هم څو سپورتي خبرونه. د افغانستان د ملي اولمپیک د کمیټې د 2014 تر 2018 کاله د ستراتیژیک پلان سیمینار پیل شو. په دې سیمینار کې د افغانستان د ملي اولمپیک د کمیټې مشر فهیم هاشمی وویل چې په دې موده کې د دې کمیټې تر ټولو مهمه لاسته راوړنه د سپورت او بدني روزنې له ریاست څخه خپلواکي ده. د ملي اولمپیک د کمیټې مشر د دې بنسټ ستراتیژیک پلان ته هم اشاره وکړه او وویل چې دا ستراتیژیک پلان د افغانستان د سپورت موخه ټاکي. هغه وویل چې د سپورت په څانګه کې د
غوره مدیریت لپاره باید غوره زیربناوي سپورت ته د خلکو هڅول د ټول هیواد په کچه د سپورت د څانګې پراخوالی او په نړیوالو او آسیایي لوبو کې د افغان لوبغاړو ګډون کولو ته پلان رامنځته شي. د افغانستان د ملي اولمپیک کمیټه په تیرو لسو کلونو کې د سپورت او بدني روزنې د ریاست په چوکاټ کې فعالیت کوو خو له دریو میاشتو راهیسې په خپلواکه توګه فعالیت کوي. وسم د هیواد د ځینو سیمو د هوا د حالاتو وړاندوینه از مل همکار څخه. سبا د پنځشنبه په ورځ په کابل کې آسمان لمر د تودوخې لوړه درجه 3 ټیټه ولس، هرات لمر د تودوخې لوړه درجه 2 ټیټه شل، مزار شریف لمر د تودوخې لوړه درجه 8 ټیټه ودر، جلال آباد لمر د تودوخې لوړه درجه 4 ټیټه 40، کندهار لمر د تودوخې لوړه درجه 43 ټیټه 8، او غزنی هم لمر د تودوخې لوړه درجه 3 ټیټه ولس. ګران لیدونکو د دې مهال خبرونه له آریانا څخه په همدې ځای پای ته رسو، خو تر لږ ځنډ وروسته به له آریانا نور څخه دوام ورکوو. له خپلو همکارانو او تاسې په مننه.